बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम प्रोग्राम पे खबर गक सरा ज़ैम सासुकोर बसी शबिर शाह अगरान कतुन को पेट्रोलियम मसनूआत बिजली कीमतुना मुसलसल इजाफा रवाना दो और इजाफा हम दस रवाना हर मियाश के धीरे धीरे जल पदी के इजाफा रवाना गैस कीमतों के इजाफा हो बिजली कीमतों के इजाफा हो पेट्रोलियम मसनूआतों के इजाफा हो उम द कशान रोज़ाना पर बुनियाद बांधे इस्तेहकाम पर यूसिस कीमत की हम निश्चित सराफा बाजार तलाश नस्रो पर कीमतों के रोज़ाना पर बुनियाद बांधे पुईगुना ची सब मैकेनिज्म द गवर्नमेंट लखवा चिन्ह यूसिस कीमत चे दे आगा मुस्तहकम निश्चित इन्फ्लेशन के दुमरा सख्त इजाफा रवाना था चे कीमतों ना मुसलसल बस बर रवान दी दसरा कीमतों को रहे दरे कालम मख के आगा पर 50,000 रुपये या 50,000 रुपये बांधे हो न नागा कीमत योसल और 15,000 रुपये फी तोला शवे उस कंटिन्यूसली चिकन इन्फ्लेशन रवान दे आगा पर चिकन कीमतों के रवान दे चिकन फी किलो 2,500 तरह से दले उस बेला उनते नई रेट मुताबिक 240 रुपये फी किलो चिकन खर्ची की ले गया दे खुदा चिकन कीमतों के हम 18 निश्चित नई प्रोग्राम के लिए उनते बाद आम मार्केट तो बस आम मार्केट खल कुछ मुलाकात न बको द चिकन डीलरान सर मुलाकात न को थोक परचून वालों सर मुलाकात बको वजूहात से दी यो खुदा हम घटा वजह चे ददी से खलक इन्वेस्टमेंट न कई द चिकन पर कारोबार की ऑलरेडी पुख्ताना ज़्यादातर इन्वेस्टमेंट बस सिर्फ प्रॉपर्टी पर कारोबार के दिन अलावा चढ़ता पर यो कारोबार की इन्वेस्टमेंट न की इस्ता 95% चिकन चे दे पंजाब न राजी और दम स्ताफारा मुनिश्त गवर्नमेंट लखवा दीता सपोर्ट हम हासिल न दे देर वजूहात दी पुरानी प्रोग्राम के बाद न सिर्फ कारोबार कब उनको आम खल को सर मुलाकात न बको और तास्त तो वही चिकन यो लाजमी जुस जोड़ दे दावख जमुंग द खुराक का वदुन खुराक भी का दन अलावा का खबरों को द मड़ी ज्वंदी चिकन हम प्रोग्राम ने चिकन खामा खा के इस्तेमाली गरीब सड़े हम हो उस चुके चिकन की मतुन से वाशु पखवा 500 रुपये कढ़ाई चिकन मिला भी दो उस दे 900 ना कम पर चिकन कढ़ाई था उस पर मार्केट किन मिलाएगी चिकन पीस पर 74 रुपये का मिला भी दो उस पर 180 और 200 रुपये माने सिर्फ यो चिकन पीस मिलाएगी अगर रोस्ट हुई का अगर बस कम शक्ल के हम भी अगर 200 रुपये तरह से दले नई प्रोग्राम की द चिकन की मतुन हवाले सरा ताउस तो बलो उनते द आम खल को राय बखायू शाम खलक द ग्राने नफस सोच ले खबर कहूँ द चिकन ग्रांड शो और खलक से दो शायद वह नखली खूब मजबूरी था वो दुनिया मड़ी जुंदी द चिकन लाजमी जमुंग द खुराक अंसर दे और खलक इस्तेमाल मुंगसर यो द पे खबर से दुन के वही मलिक साहब मुंगसर मुझे लग मलिक साहब सरवारी को मलिक साहब मेहरबानी थोड़ी तुम भी आए हो चिकन लाने से जी असी चिकन लेने से आए हैं कार मेहमान आए लेकिन चिकन इतने महंगे कि साड़ी दस्तर से बहुत ज़्यादा हाई लेवल थे मन असी एक चिकन सानू 300-400 रुपये का एक चिकन पैंदा है जरा साड़ी इस्तात से बाहर है मलिक साहब पिशोरी दे पहले ही वाला बहुत ज़्यादा रोल गया ने सफा जी गल करिए पिशोरियाँ चुनू ताकत रही नहीं एक तो बेचारे मजदूरकार लोग कारोबारी बड़े घाटन तो इस किस्म की जी महंगाई आ गई मैं कहना शहर जिधर जाऊँ तो पिशोरी बेचारा रोंदा भी है जी हर चीज़ महंगी हो गई है गरीब आदमी जड़ा है तो वो बिल्कुल ही के गोश्त के मुर्गी भी नहीं लै सकता एक रोटी के वे वो भी जड़ी तो 20 रुपए दिए तुसी उसका भी वजन करो तो वो भी इतनी हल्की है जिसकी कोई हद नहीं गई तो चिकन के खासी और रोटी से तरस जाता बंदा तो इन्हें शांस कितों लै सुन हूँ इस मजदूर से पूछो कि तू कितनी तो लेना थे ये भी अपनी पूरी ना कर सकते उसी रोटी रोजी असी सारे दिन 100 रुपये नहीं कमा सकते हैं 20 रुपए दीजी ओगरा ने वज़ीर आज़म ने सिफारिश की थी जी पेट्रोल महंगा कर दे मैं खाते होते सत्य ही ना सोचो जी असी लोग के पेट्रोल पे महंगा कर दें लेकिन असी लोग और भी ज़मीनी जुआड़ जैसी हैं असी पेट्रोल के असी कुछ चीज़ भी नहीं इस्तेमाल कर सकती हैं जी मैं थोड़े को मलिक साहब क्वेश्चन करा कि चिकन के मुतबादल साढ़े को के अगर मैं थोड़े को जारी कर कि ऐसी चिकन नहीं लेंगे खूब मसले है वे वो तो पेट्रोल से भी बाइकाट करो वो तो आटे से भी बाइकाट वो हर शहर से बाइकाट हाल क्यों सी इस महंगाई दे जी हाल ही के वज़ीर आज़म साहब ने चाहिए कि यार इससे एक्शन लिया था जब क्योंकि दाल असी नहीं खा सकते हैं कुछ हर चीज़ जड़ी है तो महंगाई दे उससे कुछ चीज़ की होवे वो भी महंगा है जे कुछ चीज़ लेने जाओ फ्रूट है वो महंगा है जे यानी जिस किस्म की भी चीज़ लेने जाओ तो वो महंगाई सी तले नहीं गई साड़ी बात भी नहीं इस्तेमाल कर सकता जी साढ़े पिशोरियां दे विआह च किते चिकन ना होवे ते कद के गल होंदियां चिकन ना होवे तो कहते रोटी का मज़ा ही नहीं गा जी एक गल ठीक ही नहीं कहते जी चिकन खामा खा होवे साड़ा चिकन खामा खा होवे कुछ चीज़ होवे कि ना होवे दस्तरखान ते चिकन ज़रूर होवे
तो वही चिकन जड़ा तो इसे तो 400 तो 500 तो 300 रुपए मिले तो क्या फ़ायदा। आज रेट पे चल रहा है 238 रुपए। एक वक्त मनु याद है 70 रुपए मनु याद है जी मलिक साहब। जी जी बिल्कुल सानू याद है, तो 70 रुपए याद है, सानू बहुत 40 तो 50 रुपए याद है जी। ये बड़े मुश्किल हो जैसी जी हूँ। बस जी अल्लाह साढ़े से हाल ते रहम करे तो असी तो अपील कर सी वज़ीर आज़म साहब ने कि इससे एक्शन लेता जो है हर चीज़ से। मेहरबानी मलिक साहब खबरदार सो और मुस्तरबल उमर घर मौजूद है रुकिए नुम देसे अब्दुलरहमान से मजदूरी का वेदलता जो चरगन पंजाब में चरगन हाँ अब्दुलरहमान साहब लग में पोए का पदे चक्कर बांधे पंजाब के अरजान दी के पी के वो लेकर आने पैसा दलता चिकम दा दुकानदारान दी दा होलसेल दुकानदारान दा पंजाब पर डलता वर्क पैसा मानी वो सागा मजदूरी तो मरीज चुम्मा चिचर ग्रानी की गना आल त प्रॉपर्ट कम की गटा ओले बागे में खर्च राजी आ वजन शार्ट कई नो आ मजदूरी उस दुकानदार ने शिकवाले अलन के पीट ग्रांदे चर पारमुन वाला से नुकसान कह दी वक्त मैं अगर कतुर को दा हुए चिता रोज पर रोज वाली सेवा की रेट वाली सेवा की कदर दाना ता तपोसकम तो ऑलरेडी अल्तना दा सामान सप्लाई के तब से व्यवहार वो संग पकोर के माशुमान सेवा की गना नो ते सिदाम सेवा की रेट दा खबर ना ज़्यादा वे मा 50 रुपए किलो मशीन 50 रुपए किलो गना इस समय वली सर को यो आम शेय दा इस्तेमाल खबर दार सड़े इस्तेमाल है गरीब सड़े को बे खुराक न पाती शाह अब्दुलरहमान से नखली जी गरीब को चाहे कसम सर नखली दस्तर वाला खबर है सर ये समना सर दे शे टमाटर कल ग्रान कल अरजान है मेश बस गोरा दा शे वापस 150 राजी इंशाल्लाह ग्रानी की सही हर यो वक्त सरा सरा सीजन ग्रा मलिक साहब सर मुस खबर का मामे अबे रुपए माते मलिक से वही मान आगे न हम कम रेट याद दे kana देखिए शगनिश्ता वजह तासु न सिंपल यो दा खबर था बोस को चे आया मुतवातर वाली सेवा की यो जे के रेट वाली न फिक्स की दा जका ची बाद निमते के वक्त मौसम दा खर्च जका ma वाचे पारमुन के माल कमी जो पारमुन के माल कमी माल शादी न खामा रेट की जाहिर खबर है इमरान खान को खबर है तासु कोर के आगे से आगे चल गए दावा चे भी आगे बे के दा खबर ठीक था ना चा खबर तो जो वरना का चरगान चावान जो चरगान उस ग्रानी माल शाट थे पारमुन की माल कम ने जी हर सड़े खपल कोर के फार्म को ये बिल्कुल टिक सड़े दे खर रोक सड़े दे इमरान खान वजना कमाल दा अल्लाह दे हां दा खबर आता है जी खान पदे दूर के ग्राने बांधे सवे सड़ी जुई दे इंशाल्लाह उमदा करंगा भाई हो दा करंगा भाई ग्रानी से दा अल्लाह तरफ है इंशाल्लाह दा इमरान खान कसूर नहीं खान तरफ से नहीं बिल्कुल इमरान खान दी किसी कसूर नहीं दा मौता के वजह मौता शेखरान खर्च इमरान खान बस गंजिल को मुंगा शे से मुनासिब के खर्चे से मिश्र इमरान खान वादे रसूल हाँ मारो यार मने भाई बदी खल्क ने बड़ा की वीस्तले और सड़ी बचे मुल्क पाकिस्तान वो जोड़ ता सिपेक ची जोड़ शी इंशाल्लाह दे मुल्क नूर तरह क्यों की खैरा और मग हर गरीब बची कम दे इंशाल्लाह मालदार शी को चलक सबर की और बलदा ची मुंज पिंजो वक्त कवल पकार दी अल्लाह ते तवज्जो पकार दा ताकम हालात ची रागले अजमन अमाल के मुताबिक रागले जी दा इमरान खान तो गुनाह निश्ता बल्कि टोल दुनिया की ग्रानी दा और ग्रानी चिकम दे मग अमाल मुताबिक राजी इंशाल्लाह मग सही शो अल्लाह बटूम निज़ाम सही की खैरा अमीर सिर्फ सुमरा गटके दरोजे दिहाड़ी के तनख्वाह खले यार अल्हम्दुलिल्लाह कारोबार में खपल दे और अल्लाह शुक्र है चेला से रोज़ा पर वक्त पर गिला गोमा खैरा और बस जी नसीब अगर मिलावी की जी अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पाक 250 रुपये रोज़ हक कलाल रखे कीमतों वाली सेवा की योजे की बोले कल 240 कल 250 कल 200 कल 180 तराशी सब वजह सदा दादा मार्केटिंग हिसाब सर जी उस चे कम चूज़रा अंडे न चराउजी जी अगा 68 रुपये चूज़रा अंडे न चराउजी पीठ जी कम दे 3400 3500 3600 रुपये बोरे दा दासी जी कम दे मेडिसन ग्रान दे लेबर ग्रान दे खर्चा ग्रान दा आगे मार्केटिंग लेवल सर जी कम दा रेट चलेगी दा 238 36 मंग वे कम अज़ कम दा 220 रेट दा चिविनो दा पारम वालम की फ़ायदा हुई और बल चिकम दे दुकानदार था आवाम तमाम की दगवी फ़ायदा हुई वाले चीज़ें माने खर्चा ज़्यादा राजी पारमून वालम पे राजी लोडरान राजी दिमा चिकम यानी टोल हिसाब लगे 220 रुपये किलो चिविनो इंशाल्लाह दा सही हुई खैर जी देखिए शक निश्ते दारा दवा कारोबार बांधे सुमरा सर प्रेवते दे दा चिकल न दा रेट से वाशे दे खलक उसम ज़्यादा खरीदर नशे नो बल खबरदार चियार सरी पखली चेले बरी पखले गड़ बरी पखले गोये बरी पखले खता आवान बरी कुछ चर पके नो चर उदासी यानी यो क्वालिटी रजी ची दा अरसड़े खोखई लगे माजूर खोड़े शी मशरब खोड़े शी माशूम खोड़े शी और चिकन चिकन दे हर के चिकन दे यो मोहब्बत पुरु दी जाला का चिकन पर क्यों मिसाल खबर नो चिकन दाई ची असर दुमर प्रयोते रे ची लगा वस नन मंग चिकन मार्केट लेवल सर माल कम राजी यानी मौसम पर लिहाज सर का ना इस्तेमाल डेर दे वजून दी ومن ويو چې حکومت تزمن دا درخواست چې په کې کې کنټرول شیډونه جوړ کړي خیره ته خبري دا اشنغره کې هغه کولو چکن خرسيږي پیسونو کې ایو پیسم اوس په 150 روپے غریب سره هغه چکن پیسم نشي اغسته نو هغه وجه دا دی چې بالکل 150 روپے نو چې 4 پیس شي نو 600 روپے رال
خو دومره زیاتې هم نه دی پکار خو نارمل چې کوم دی 120 130 روپۍ پکار دی یعنی 15 20 روپۍ هغه پیس زیات لګی خو هغه په دې وجه چې هغه غریبانو په خرچه راځي نو موږ یو چې بس سړی راشي په خپل لاس باندې حلال کې ویني نو هغه به بهتر وي پرایس کنټرول به څنګه کیږي دا راته وایه. پرایس کنټرول به دا کېږي چې د حکومت ته توجه پکار ده چکن باره کې چې په KVK کې فارمونه زیات کړي کم از کم چې 50 लाख 60 लाख चिकन फार्मونه جوړ شي پېښور کې KPK نو ان شاء الله دې سبا سناسه ریټ کې گزاره راشي چې پنجاب نه راونو KPK نه بلو او ان شاء الله دې کې حکومت سره په هر تعاون کې تیار انده خیره ډېر ښایسته خبره مولانا وکړه چې خپل فارمونه ډېر زیات ضروری دي پنجاب نه راځي نو دا انویسټمنټ په خپل دیو کې نو دا ټول نه بیسټ دی او خو بدقسمتي دغه ده چې دغه انویسټمنټ نه ده دا انویسټمنټ ولې نه کوي زموږ د خلک انویسټمنټ ولې نه کوي چې بای چرګان فارمونه په خپل دي جوړ کړي دلته اصل کې ځمکه رقبې په پنجاب په لحاظ سره کم را بل KPK کې خلک تاوانو کې نو دویم ځل چې کم دی هغه کې دومره جز نه وي چې هغه مخکې روان شي تاوانو کې نو هغه زور پکې نه وي نو حکومت په تعاون سره چې کم دی دا به کېږي چې حکومت ورسره تعاون کوي ان شاء الله چې حکومت هم پکې فایده راځي ټیکس गाड़ी چې کوم ټول فلازي دا ټول حکومت ته یعنی خرچه کیږي نو حکومت ته فائدہ رسی مهرباني شکریہ تاسو کار ټیم دی تاسو کار کوئ نه دا مهم خبره مولانا وکړه چې خپل ترسو پورې چې انویسټمنټ نه کوي تاسو د صوبې خلک نو هغه وخت پورې نشي کېدی وزیر اعظم عمران خان د باقاعده توګه باندې مهم هم شروع کړو چې دا چرګان به خلکو له ورکولو خو هغه دغه مهم هم پته ونه لګېده څه خلکو ته ملو شو څه پکې داسې خبرې هم مخې ته راغې چې خپل خلکو ته ورکړی شوی نو چې خپل خلکو ته خاص هغه خلکو منظور نظر خلکو ته چې تاسو ورکوي نو یو چې هغه سیس تاسو چې دی هغه فلاپ شو نو ځینې خبره ده بیا ډېر کوېسچنز دې کې پیدا کېږي او بهرحال کاروبار کوونکي زما د ملګري ډېر ښایسته خبره وکړه چې دې ته پکار دا دی چې ګورنمنټ او بیا دې ځای خلک خپل فارمونه د کلو کې او په خپل انویسټمنټو کې دې ځای کې د پنجاب نه د راوستو ضرورت نه نو ډېر زیات اثر چې دی د چکن په قیمتونو باندې بس ضرور پروزي دا وخت چکن مارکیټ کې موجود یو او نه صرف عام ولس عام خلکو سره چې کم دې ځای کې چکن اغوستو لپاره راغلي بلکې د دې ځای چې کم مشران دي چارواکي دي دکانداران دي بزنس کوونکي دي کاروبار کوونکي دي ای سره هم زموږ خبرې روانې دي دا وخت موږ سره هم د دې مارکیټ یو پخوانه کاروبار کوونکي غلام صادق سے موږ سره موجود دي لون ته چونکه د پیښور سره تعلق ته خارې هم دي لون ته غلام صادق سے سره هم خبرې کو غلام صادق سے ټول نوم به خو لون ته خپل د کاروبار څومره موده شو چې تاسو په دې بزنس کې لون ته خپل والي سره موږ ته وایي بسم الله الرحمن الرحیم मेरा तो जी एक कारोबार जड़ा है वालिद साहब दा है गुलाम सादिक भाई के कैसो ये जेड़े चिकन दे रेट्स कंटिन्यूसली वधदे पए पिशोरी बंदा ते आम पिशावर दा रहने वाला हुन चिकन शायद मेरे ख्याल खाना उस वजह से जड़ा है बहुत मुश्किल हो गया है मार्केट भी चले जाओ तो चिकन कढ़ाई 500 600 पहले में विकदी हुन ते 800 850 रुपए खाली चिकन कढ़ाई दे लैंदे एक की वजूहात के वन तुसी 2002 सी पोल्ट्री दे बिजनेस च हो वजूहात के वन के कंटिन्यूसली एक जगह ते रुक दी पेनिंग की कीमत तो वधी पई है थोड़ी जैसे सानू बताओ मैं एक थोड़ी इस गल नाल इत्तेफाक नहीं करना कि पाकिस्तान दे विचकार इस वक्त सबसे सस्ती चीज़ जिहड़ी है वो पोल्ट्री प्रोडक्ट है हुण तुसी मोटा गोश्त लो तो तुहानू 550 रुपए किलो अद्धी हड्डी ते अद्धा गोश्त मिल सी वो भी पता नहीं गा कि मोई है कि जिंदा है बीमार है कि केव है अद्धा पानी होंदा है निका गोश्त तुसी लो 1200 रुपए किलो है लेकिन तसली नहीं होंदी अगर तुसी अपना बकरा दुम्बा को तो तुहानू 1200 सी बूते पैंदे ते 350 रुपए किलो या 400 रुपए किलो अगर मुर्गी होवे तो क़यामत नहीं आती लेकिन ये इदी महंगे होने तो खैर दो तीन काज और भी हैं मैं दावे नाल कहना वा दावे नाल तो मेरे नाल कोई शर्त भी ला रहे भावें इमरान खान आवे कि महमूद खान आने कि जहांगीर तरीन आने मैं वो नाल चैलेंज करना वा कि कल अफगानिस्तान की मुर्गी बंद कर दे अगर एक हफ्ते बाद 100 रुपए किलो नहीं हुई तो आके मेरी दड़ी मुना ले देखो 100 रुपए किलो होंगी या नहीं अच्छा हूँ मुर्गी महंगे होने दी जी बाकी जड़े रीजन हैं एक दिन का चूज़ा 65 रुपए का फीड की बोरी मनु याद है 250 रुपए से शुरू हुई है हूँ फीड की बोरी जनाब अली 3200 रुपए दी 3200 रुपए की बिजली का यूनिट पहले 1 रुपए तो आया आजकल कमर्शियल जड़ा है 35 रुपए दे यही मेडिसन देखो
ਜਿਹੜੀ ਪਹਿਲੇ ਮੈਡੀਸਨ 50 ਰੁਪਏ ਦੀ ਮਿਲਦੀ ਉਹ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਤਾਂ 2000 ਰੁਪਏ ਦੀ ਮਿਲਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਲੇਬਰ एक बीमारियां ज़्यादा आ गई हैं। एक गवर्नमेंट जड़ी है तो वो प्रोपेगंडे कर दिए जी कि बर्ड फ्लू आ गया तो फलानी शे आ गई है तो कांगो आ गया तो ये आ गया तो हूँ लाविष्कार ये भी कीते ने कि मुर्गे सी जड़ी है तो क्या कहते करोना भी लगता है तो इस वक्त लोग डर दें वो माल नहीं फार्म च पाते इधर तो नुकसान भी इतने फिर के आदमी तो तबाह हो जाते तो ये शाम सस्तियाँ करन ਇਹਨੂੰ ਕੋਈ ਸਬਸਿਡੀ ਦੇਣ। ਬਾਕੀ ਦੁਨੀਆ ਮੈंने ਤਕਰੀਬਨ ਅੱਧੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇਖੀ ਹੈ। ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਹਰ ਮੁਲਕ ਵਿੱਚ ਹਰ ਸ਼ਹਿਰ ਵਿੱਚ ਸਰਕਾਰੀ ਮਾਰਕੀਟਾਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿੱਤੀਆਂ ਦੁਕਾਨਦਾਰਾਂ ਨੂੰ, ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਸੀ ਪੇਮੈਂਟ ਲਿੱਤੀ ਨੇ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਹਾਇਰ ਕੀਤੀ ਨੇ। ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਪਿਸ਼ਾਵਰ ਹੈ ਵਾਹਿਦ ਕਿ ਸੀ ਸਾਨੂੰ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਰਕੀਟ ਦਿੱਤੀ ਹੈ, ਨਾ ਕੋਈ ਮਾਰਕੀਟ ਦੀ ਸਹੂਲਤ ਦਿੱਤੀ ਨੇ, ਨਾ ਕੁਝ ਹੋਰ ਨਾ ਕੋਈ ਹੋਰ। ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਸੋਰਸ ਤੇ ਲੱਗੇ ਹਾਂ ਤੇ ਆਪਣੇ ਸੋਰਸ ਤੇ ਕਰ ਰਹੇ। ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਇੰਜ ਹੀ ਛੋੜਿਆ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਹਕੂਮਤੀ ਸਰਪ੍ਰਸਤੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹਾਸਿਲ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਜੀ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਪੈਦਾ ਨਾ। ਇਹ ਫੂਡ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਬਣਾਇਆ ਮਕਮਾ ਹਲਾਲ ਫੂਡ ਉਹ ਜ਼ਾਲਮ ਆਂਦੇ ਨੇ ਸਹੀ। ਇਹ ਦੇਖੋ ਮੇਰੀ ਦੁਕਾਨ ਦਾ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰਾ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਕਰੋ। ਮੈਨੂੰ 2500 ਰੁਪਏ 5000 ਰੁਪਏ ਮੈਨੂੰ ਜੁਰਮਾਨਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤਾ। ਕਿਸ ਗੱਲ ਤੇ ਜੀ ਕਿ ਇੱਕ ਮੁਰਗੀ ਤਲੇ ਕਿਉਂ ਪਈ ਹੈ? ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਮਾਰਕੀਟ ਬਣਾ ਕੇ ਦਿਓ, ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਸੰਗ ਜਗ੍ਹਾ ਦਿਓ, ਅਸੀਂ ਨਾ ਕਰੀਏ ਸਾਨੂੰ ਟੰਗ ਦਿਓ। ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਦੇਣੇ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋ ਤੇ ਮੰਗਦੇ ਹੋ। ਲੋਕ ਕਿੰਨੀ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਪੇ ਕਰਦੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਇਹ ਖਸੂਸ ਤੌਰ ਤੇ ਪੋਲਟਰੀ ਦੇ ਬਿਜ਼ਨਸ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਖੈਬਰ ਪਖਤੂਨਖਵਾ ਦੇ ਲੋਕ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਕਰਦੇ ਪੈਣ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਸਾਰਾ ਪੰਜਾਬ ਸੀ ਜਾਂਦਾ ਵੀ ਹੈ ਯਾਰ ਤਕਰੀਬਨ ਮੇਰੇ ਖਿਆਲ ਨਾਲ 95% ਜਿਹੜੇ ਤੇ ਪੰਜਾਬ ਸੀ ਆਉਂਦੇ। ਇੱਥੇ ਵਜ੍ਹਾ ਕੀ ਵੇ ਕਿਉਂ ਇਨਵੈਸਟਮੈਂਟ ਪੇ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਅੱਜ ਸੇ? ਇੱਕ ਤਾਂ ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਸਾਨੂੰ ਸਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਕਰਦੀ। ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕ ਹਨ ਉਹ ਅਗਰ ਰੁਪਏ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਆਨਾ ਵੀ ਕਮਾने तो 10 ਲੱਖ ਰੁਪਏ ਸਾਡ ਬਣੇ ਉਹ ਕਾਰੋਬਾਰ ਕਰ ਦੇਣ। ਇਹ ਕਰ ਦੇਣਗੇ। ਇਹ ਕਹਿੰਦੇ ਪਖਤੂਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਸਜੈਸ਼ਨ ਕੀ ਦੇਸੋ ਪਖਤੂਨਾਂ ਨੂੰ ਕਿ ਬਈ ਸਾਡੀ ਪਿਸ਼ੋਰ ਦੇ ਲੋਕ ਪਸ਼ਤੂਨ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਸਾਡੀ ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੀ ਕਹਿਸੋ ਕਿ ਕਿਉਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਆਉਣ ਇਸ ਬਿਜ਼ਨਸ ਨੂੰ ਉਠਾਉਣ ਤਾਂ ਕਿ ਇਸ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਕੁਝ ਜ਼ਰ ਮੁਬਾਦਲਾ ਤੇ ਹਾਸਿਲ ਹੋਵੇ ਨਾ। ਉਹ ਡਰਦੇ ਜੀ ਕੋਈ ਕਦੇ ਇੱਕ ਥ੍ਰੈਟ ਦਿੰਦਾ ਹੈ। ਮਾਰਕੀਟ ਸਾਡੀ ਨਹੀਂ ਗਈ ਦਰ ਪਦਰ ਫਿਰਨੇ ਉਹਨੇ ਪਲਾਜ਼ਾ ਬਣੇ 25000 ਰੁਪਏ ਦੁਕਾਨ ਦਾ ਕਿਰਾਇਆ, ਇੱਕ ਦੁਕਾਨ ਦਾ 25000 ਕਿੱਥੋਂ ਦੇ ਸੀ? 4-5 ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਹਨ। आम आदमी तो पागल हो जी। लोग तो दीवाले हो गए। चोरियाँ पई होंगे डाके होंगे। मेरे से आप कितनी दफ़ा गड्डियाँ भी लीते गड्डी मेरे से लीती है चोरों ने, पैसे मेरे से लीते ने। आज तक मेरी FIR हूँ भी अशनगरी थाने दे कर पई है। आज तक मेरा आदमी नहीं पकड़ा गया। मनना आज गुलाम सादिक सिर्फ सर खबर के दी डिश यूज़ बांधे दी राणा वाचुल ची यो हो कराया से वादा चिकम कारोबार कबून की दीजी के बिजनेस कई जारी खबर दा 15 रुपये बांधे यो च दे चरगुटी मिलावीगी अब या द फीड खर्चा जुदा दा द दुकान कराई जुदा दी द बिजली बिलून जुदा दी दा टूल चीज़ों ची योजेशी नो ब्या जारी खबर दा अखराजात सिवाशी मुहिम खबर है कि से बोका 95% चिकन द पंजाब नाराजी जमुन खलक जमुन पुख्ताना पदीजी की इन्वेस्टमेंट न कई नो पदी हवाले सर दिवेल चे दी इन्वेस्टमेंट दो की और गवर्नमेंट द फैसिलिटीज़ वर्की नो दगा मसाइल व डेर हल के दी और दगा रेटू न फौरी तो बंदे में लांद राशि که خبرو کو نو دا चिकन मार्केट ته پدی باندې ډېر زیات رش وو. اوس غاکم ختم شوه دی. ځاني خبره 240 روپے کیلو تا चिकन फी किलो رسیدلې دی. غاکم اوس کوشش کی چې به اوس شو ګرانی سیوا شو 1 کیلو نو ځاني خبره 2 کیلو चिकन وی 240 دا کیسه تقریبا ته 500 روپو پورې رسی. موږ سره یو مرګر موجود دی سید احمد شاه نوم دی. احمد شاه تاسو په خپل هم चिकन با ځاني خبره زموږ د روزانه خوراک دی. سیول غواړي په قیمتونو کې به انتها اضافه شوه ده. بسم الله الرحمن الرحیم چې قیمتونه مونږ وګورو نو دا خو یونیورسلی د هر سیز چکن دی قیمت خطه دی. کاغه چکن دی، کاغه دالونه دي، کاغه سبزیان دي، کاغه پټرول دي، کاغه ډیزل دي. خو دا چکن دا سیز دی چې دا خو مین پروډکټ دی زموږ د غریبي سوسایټي چې دا پروټین سفیشنٹ دی. نو نن سبا چې وګورو د دې قیمت خو ډېر زیات خطه. زه خپل د راغلی ما غستل خو ما چې قیمتونو کتل زموږ پروګرام د هغې پاره مې غستل په غټ مقدار کې خو قیمتونه ډېر زیات ختلي دي. نو دا خو غریب چې کوم دی د هغه د وس نه بالکل وتی دی او دا قیمتونه ورو تر دغه روان دي. زه خپل یو سټوډنټ یم
نو زما به چې مخکې ګزاره کېده نو ما به په 300-400 روپۍ باندې هم ګزاره کېده نه 2-3 کاله مخکې خو چې زه اوس وګورم نو زه هغه باندې زما ګزاره نه کېږي زه اوس 1000 روپۍ له کور نه راغلم ځکه چې دا هر څه قیمتونه ډېر زیات وختل د یو معمولي څیز قیمت هم هغه دوګنا او چګنا ډېر زیات وختو पेट्रोलियम मसनूआतों के इजाफा बिजली कीमतों के इजाफा न पस د चिकन कीमत کې هم اضافه آیا دا اوس خو د لازم ملزم سیز دی چې کم ودونه شي غم خادي دا خامخا خوراک کې استعمالي نو ښکاري داسې چې را روان وخت کې به خلک دا چکن وپخي یاره جی دا چکن خو چې کم دی لکه دا خو بیا داسې وخت راشي چې خلکو ته به سم سره زره ښکاري چې څنګه خلک وایي یاره جی ما یو توله سره زره واخیستل ما 2 توله سره زره واخیستل داسې بیا خلک هم وایي یاره جی ما 1 کیلو چکن واخیستو ما 2 کیلو چکن واخیستل دا بیا ډېره غټه خبره شي نو عمران خان صاحب خو به ورځ هم دا ویلو چې یاره جی په ملک کې ګراني نشته دی او هر څه چې کم دی قیمتونه د خوراک څیزونه هغه بالکل لاندې دي که موږ وګورو پوره دنیا کې کا یو ډیر غریب ملک هم دی خو کم از کم مالته د خوراک څیزونه چې دي په هغې یو سبسډي ورکوي دغه ملک عوامو ته خو زموږ ملک کې هېڅ قسمه داسې دغه نشته دی چې کم مین پروډکټ دي هغه د درې معاشري ضرورت دی نو هغه باندې بالکل لکه هغه ورو تر ورځه ګرانېږي که هغه دارونه دي هغه ما خو دې ته مخکې نه هم ویله یو وړوکي نه وړوکي څیز قیمت چې کوم دی هغه ډېر زیات وختو او د دې چې کوم دی نو ډېر غټ امپیکټ دی په دې معاشره باندې مننه احمد شاه ډېر مننه تاسو موږ لږ وخت راکو احمد شاه خبره تاسو اورید احمد شاه به ذات خود یو سټوډنټ دی او احمد شاه د حوالې سره خصوص توګه باندې ویل چې به دا اوس کېدای شي چې را روان وخت کې دا یو ناپید شي به چېرته موږ په یو لایف کې یو وخت موږ چکن خوړل نو ظاهري خبره ده خلک متاثره دي او همدغه یو ډیمانډ دی چې به ګورنمنټ کم از کم د حوالې سره لغونته چې چېرته نیوکې دي دا نه وایو چې دا حکومت لخوا دی حکومت لخوا ظاهري خبره ده قیمتونو کې یو توازن نشته کله سیوا کې کله کمیږي نو ګورنمنټ هم ودی ګوري چې وایي وجوهات څه دي ولې د چکن قیمتونو سیوا شو دی چې کم عام کاروبار کوونکي دي دي څه غواړي د دې څه ډیمانډز دي او بیا یو څیز چې دی یو پروډکټ چې ټول نه زیات استعمالیږي هغه خلکو ته د هغه بر وخت رسول او بیا په صحیح قیمت دا د حکومت لومبه ذمہواری ده موږ سره یو بل عمددي کاروبار کوونکي نور محمد خان موږ سره موجود دی لږ مونږ سره خبرې کوو میجورټي موږ کاروبار کوونکي چې چا سره هم خبرې کړې دي آی هم خفه دي او خفګان دي حوالې سره چې ځای کاروبار ته هم نقصان رسېدلی ځای خبره چې یو بزنس شروع شي نو بزنس نه پس چې کم بزنسمن وي چې کم کاروبار کوونکي دي هغوی چې زما کاروبار نور به هم خو ظاهري خبره قیمتونه چې سیوا شي نو ګاګ ختم شي صرافه بازار حوالې سره موږ پروګرام کړو په صرافه بازار کې صرافان ټول موږ وایو چې د دې ډېرې زیاتې فایدې وشوې په هغې حوالې سره هم صدرانو دغه ځای خلکو ویل چې هغې ته نقصان وشو ولې خلک اوس سونا سره غستو لپاره نه راځي ظاهري خبره همدغه شان چې ریټ سیوا شي نو خلک ظاهري خبره ده هغه څیز خوراک هم پرېږدي نور محمد خان مهرباني څومره نقصان ستاسو د کاروبار ته شوی دی که زه تاسو نه تپوس وکړم قیمتونه سیوا کېدو سره خلک وایي چې د دې چاندي شو دوی خو ښه ټیک ټاک پیسې ګټي آیا شته داسې همدغه شان تاسو پیسې ګټه کوئ که نقصان کې روان یې یاره جی مخکې چې کوم دی یو څو کاله مخکې چرګانو کاروبار ډېر ښه و ارزان و پنجاب نه به موږ راوړه نو ریټ به موږ ته ډېر ښه پرېوته ریټ واره به یې کوله اوس چې کوم دی سی ان جي ګران ده پټرول ګران دي ټیکسونه راغلي مرغې دانه چې کوم ده مخکې 1800 2000 روپۍ بورۍ وه اوس چې کوم دی 2800 3000 ته ورسېده نو کاروبار ټول خراب دی واره نه کوي چرګان موږ راوړو دلته د پنجاب نه راوړو دلته کې وزن هم کم شي چرګان مردار هم شي موږ ته حکومت هم صحیح ریټ نه راکوي او چې کم ریټ موږ ته میلاویږي پنجاب نه راځي موږ ته واره نه کوي په دې خرچه راځي وزن کمی مرګ کوي نو موږ ته کاروبار بالکل پټه پاتې مخکې به موږ ته مطلب دی چې ښه سیل کوو دکانداري موږ ته له 100 روپۍ پاتې کېدی اوس مزدوري بس ختمه ده بس راځو کور ته وځو بس مزدوري نشته دی دا چې پنجاب نه مالونه چې راځي ستاسو ظاهري خبره ده چې ډېر زیات چرګان چې مړ شي دا خو لاس نه دی تاسو ته جی دا موږ ته نسخان دی که نه دا چې موږ ته نسخان دی چې موږ پنجاب نه راوړو هغه ځای نه دې ځای پورې موږ ته واره نه کوي دلته فارمونه وا ټول بند شو ختم شو کاروبارونه فارمونه والا تاوان نه وکړه بس مزدوري نه کوي تاسو دومره غټ پوره ډایرکټریټ ته دی ځای کې دا پوره ستاسو سیسټم دی ځای کې دی لایف سټاک والا ناس دي دلته دي څه کوي د حوالې سره چې آیا دا کاروبار کوونکي دی ځای نه ختم شو نو آیا وجوهات څه دي او دوی ولې خلک په دې حوالې سره نه راغب کوي چې تاسو راشئ دغه بزنس ته د جی وجوهات دا دي چې مخکې به چوزه چې کم دی په 15 روپۍ 10 روپۍ د یوې ورځې چوزه میلاوېده اوس 80 روپۍ 70 روپۍ د یوې ورځې چوزه ده مرغې دانه داسې تاسو ته ما وویل چې مخکې به په 1800 1500 بورۍ وه اوس 3000 ته ورسېده
داسې سی ان جي ګرانه شوه پیټرول ګران شو نو چې د هغه ځای نه موږ راوړو دې ځای پورې نو موږ ته خرچې پرې راځي وزن کموي مرګ کوي نو دا چرګان موږ ته بیا ډېر ګران پرېوځي نو دا اوس په 500 روپۍ جي یو چرګ پروت دی 450 500 باندې دا نه واده والا ته واره کوي نه هوټل والا ته واره کوي نه خوراک والا ته واره کوي لکه یو غریب سړی دغه 600 روپۍ دیاړي ده هغه میلمه راشي نو هغه چې چر پسې راشي په 500 روپۍ چر دی غوړي وګورئ جي په 120 روپۍ 130 روپۍ پیکټ غوړي اوس هغه هم 220 ته رسېدلي دي نو هر شی جي وارې نه بار دی د خوراک نه بار دی کله نه چې دا حکومت راغلی دی نو بس روزانه میاشت کې یو ځل چې کم دی بیل سیوا کوي د بجلی یو ځل سی ان جي سیوا کوي نو هر میاشت کې چې کم دی جي ګراني راځي او ارزاني موږ ونه لیده یو بل نقصان هم دا دی چې تاسو یو ریټ 240 روپۍ دی نو بار مارکیټ کې چې کم خلک ناست دی هغه په یو چکن روچت کې وایي بس ورکه 600 روپۍ نو هغه هم سب میکانیزم نشته به 2 کیلو دی 2 کیلو مطابق خو 480 روپۍ جوړیږي ای هم سیوا نو هغه هم یو ګرانه خلکو په مایند کې دی چې بھائی دا واقعي ډېر زیات دي ګران خرڅي نو دې حواله سره اسوسییشن صاحب سکی عوام ټول خیر شوی دی اوس جی بغیر ټول سوق چرګان نه وړي بس په ټول نخرامه ده سرکاري نخرامه ده بس پاغه باندې موږ چرګان په وزن باندې خرڅو او که یو کس نیم مطلب دی چې بغیر ټول خرڅي نو دا خو د عوام ته پکاري چې هغه په ټول باندې واري په دانه بنالي په ټول بوالي بس مطلب خبر استاسو زین کم نو اوس مطلب چکن د غریب سړی خوراک پاتې نشو غریب سړی څنګه چې مالدار هم د خوراک نه پاتې چې مخکې په ودونو کې هر سړی چرګان هغه و سوګنالي و سوګ چرګان نالي چې چاته وردی واره نه بار دي نو 500 روپۍ چر پریوځي نو بس غریب سړی د بار سو واره وکیا 700 روپۍ غریب سړی دیاړي دا یو په 500 روپۍ چر ویسي دونه فیملی میلمانه دغه وړي لګي دغه پیا ټماټر لګي خرچ لګي نو دا چرته واره کوي غریب سړی دا مننه نور محمد خان مننه نور محمد چې کوم خبرو کنه چې خلک اوس چکن نخلی دا حقیقت زما مرګره واده اوس نږدې نو روجه وي روجو کې بس لغونده معمولی غونده غوښه وه او نرګسي کوفتې وې او ساګ او ساګ کې لږ پنیر او کیرې ورکړه نو چکن دا غم نو ما ته تاسو غلګه وجه سره چکن نه بغیر خو حساب کتاب نشته وای بس ولیمه مې ورکا وای چکن زما د واره اوس نه ده دا خبره حقیقت ده چې اوس ودونو نه دا چکن هم ختمېدو والا ده او دا وخرانه شي چې چکن چې دا چرته موږ ماشومان وایي چې دوی شاز و نادر دا په خوا یو زمانه کې ډېر خسته خوراک خو شاید زموږ د وسته بهر ده د میډیا مین برخه مین کار دغه چې چرته هم غلط سیز روان وي یا چې چرته قیمتونو کې اضافه مسلسل روانه ده نو میډیا زی هغه سیس خامخا کور کوي وجه دا ده چې میډیا د فورث پلر اف د سټیټ هم ویل کېږي او مقصد زموږ دغه ده چې چرته ظلم روان وي زیاتی روان وي هغه چارواکو ته مخې ته کو او ورته وایو چې دې ځای کې دغه ظلم او دغه زیاتی روان ده دا زموږ کار ده دا زموږ اهم معامله هم زموږ هم دغه ده چې موږ به خلکو ته چارواکو ته به دغه مسایل نیوکې به ګوته کوو به چې دغه مسایل چې چکن قیمتونه سیوا شو او ښځو توګه باندې پېښور کې 250 روپۍ ته 256 روپۍ ته دا چکن رسېدلی بیا 240 دی بیا اوازه دغه ده چې دوباره 250 ته دغه به رسي او ټول صحافیان مونږ ته ورکوو مونږ سره دا وخت زموږ یو مقامي جرنلسټ موجود دی عدنان شاهد ہے سره بله خبرې کو عدنان مهربانی شکریہ مسلسل دیکھا جائے تو قیمتوں میں اضافہ ہو رہا ہے پھر چکن قیمتوں میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے بحثیت صحافی آپ نے بھی کور کیا کہاں پہ آپ کو لگتا ہے کہ ضلع انتظامیہ بھی کنٹرول کرنے میں ناکام ہے ایسوسیشنز والے بھی ایک بات پہ متفق نہیں ہیں کہ آپ کیا دیکھتے ہیں کیا وجوہات ہیں جو چکن قیمتیں اتنی زیادہ ہو رہی ہیں بہت شکریہ شبیر بھائی دیکھیں بات ایسی ہے کہ ہم خود بھی ڈیلی کور کرتے ہیں نا چکن کے جو ریٹس ہوتے ہیں وہ اوپر نیچے ہوتے رہتے ہیں کبھی ہم دیکھتے ہیں کہ 148 پر آ جاتے ہیں کبھی 160 پر آ جاتے ہیں پھر ایک دم جو ہے 200 سے اوپر مطلب ڈبل سینچری جمپ کر لیتے ہیں اگر ابھی ریٹ دیکھ لیں تو آپ 246 250 252 مختلف یہ سب سے بڑی مارکیٹ ہے اور ہم بھی ڈیلی یہاں پر کور کرتے تھے تو یہی دیکھنے میں آتا تھا سب سے جو بڑا مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ خیبر پختونخوا اور خاص طور پر پشاور میں جو ہے چکن ہے ہی نہیں کیونکہ یہاں پہ اس کی پیداوار جو ہے وہ بالکل نہیں ہے جو بیشتر چکنز آتے ہیں وہ آپ دیکھ لیں پنجاب سے آتے ہیں یا کراچی سے آتے ہیں جب اس دن تقریباً 2 دن پہلے میں یہاں پہ خود میرا لائیو تھا میں یہاں سے کھڑا ہو کے میرے ساتھ جو ڈرائیور کھڑا تھا اس نے مجھے خود بتایا کہ میں جو مال ہے پنجاب سے وہ کے پی کو اس لیے نہیں دے رہے کہ ان لوگوں کے ریٹ جو ہیں وہ اپنے نہیں چلتے مطلب ان کے مطابق نہیں چلتے یہ اپنے ریٹس پہ بیچتے ہیں اس وجہ سے ان کو یہاں پہ جو ہے چکن کی سپلائی بند کی ہوئی ہے تو یہاں پنجاب کا جو بھی سارا مال آ رہا ہے وہ تورخم جا رہا ہے یہ کہتے ہیں کہ تورخم کے بارڈر بند ہیں وہاں پہ تجارت بند ہے مگر
जो ड्राइवर हैं वो ख़ुद कह रहे हैं कि हम सुबह खुद 2 गाड़ियां जो हैं वो तोरखम बॉर्डर क्रॉस कर कर आए हैं, वहाँ पर चिकन दे रहे हैं। तो इसी वजह से जो चिकन की किल्लत है वो अभी केपी में हुई है। और अब आप देख लें कि इस वक्त आप सबसे बड़ी मार्केट में खड़े हैं, चंद दुकानों पर चिकन मौजूद होगा, बेशतर दुकानें जो हैं वो खाली पड़ी हुई हैं, क्योंकि है ही नहीं, क्योंकि वो कहते हैं हमारे पास फीड ही नहीं है, एक तो दाना महंगा है, फिर इनको रखने की जगह नहीं है। तो यही वजह है कि जो चिकन है वो पेशावर में जो है वो बिल्कुल गायब हो गया है। ओवरऑल अगर केपी की डिमांड की बात करें तो वो यहीं पे आके इसी मार्केट से पूरे सूबे को जाती है। इतनी डिमांड पूरी हो रही है। अगर आप कह रहे हैं ना पंजाब वाले चिकन तो डिमांड तो ये पूरी कर रहे हैं, लेकिन डिमांड के साथ साथ जो कीमतों का इजाफा है वो मेरे ख्याल में बहुत मुश्किल हो गया है अब इनको कंट्रोल करने में। देखें, बिल्कुल आपकी बात बिल्कुल ठीक है, डिमांड फिर भी, क्योंकि शादियों के सीज़न भी चल रहे हैं, तो इस वजह से आप देख लें जो भी शादी का सीज़न होता है उसमें चिकन जो है वो ज़्यादा ज़रूरत है, तो पहले से भी बुकिंग की होती है। और ये लोग बहुत ज़्यादा होशियार भी होते हैं, इन लोगों ने स्टॉक भी की होती है, मगर यहाँ पे नहीं रखी होती। फिर वहाँ से जिस टाइम पर ऑर्डर आ जाता है वहाँ से जाकर ले आते हैं और यहाँ पर ला के सेल कर देते हैं। मगर जो आम बंदा है अगर आप देखें वो बिल्कुल बेबस हो गया है, उसको तो मिल ही नहीं रहा। दूसरी बात, आपने अगर इंतज़ामिया की बात की है तो इंतज़ामिया भी रोज़ाना चेक एंड बैलेंस रखने के दावे बहुत करती है। अगर आपको याद हो तो टाइगर फोर्स भी महंगाई को कंट्रोल करने के लिए बनाई है, मगर हमने बिल्कुल नहीं देखी। हमने नहीं देखी तो इट्स मीन के लोगों ने भी नहीं देखी। जब एक चीज़ हमें नज़र नहीं आ रही तो लोग, गरीब आवाम जो है उनको तो बिल्कुल ही नहीं मिले। हमारी रसाई जो है वो मतलब जो इंतज़ामिया है उनके लिए हमारे लिए आसानी होती है, मगर आम बंदे के लिए उतनी ही मुश्किल होती है। तो हम ये नहीं कह सकते कि जो है चेक एंड बैलेंस बिल्कुल नहीं रखा जा रहा। टाइगर फोर्स जो है वो नाम की है, और महंगाई को तो कंट्रोल करना जो है वो अब हुकूमत के बस से बिल्कुल बाहर ही निकल गई है। आप चिकन को देख लो, आटे को देख लो, ओवरऑल दावे किए जाते हैं। इमरान खान कह रहे हैं कि 2021 जो है वो आवाम को रिलीफ का साल होगा, मगर अभी तक हमने नहीं देखा कि उसको रिलीफ किसी भी को मिल रहा हो। लाला आखिरी जल्दी चिकन कल खोल रहे हो यार जी जमा खो चिकन जब खपल खरमम ना जमा چې په کور کې پوخ نو مم زنو خرم ولې دي کې د چاغه کم کیمیکل دی له امړه چرګانو د دنیا غندونه دی لا چي د دې خوراک چې نه ټوله بیماری ده ز سپین چرګي او انډوي دا ز بالکل نو خرم هغه هر رنګ پوخ وي کاغه سرکړې وي کاغه په هر څه کې پاخه کې زه نو خرم ما پلار ماته وی تاسو فارمي چرګان یې نو هغه مطلب هم دغه وي تاسو سست خلک یې وي تاسو فارمي چرګان خوري وي تاسو ټول سست یې نو دا واقعي فارمي چر ټیک نه وي حقیقت ده جی حقیقت ده هغه چارواکي او لایف سټاک ولا وی محفوظ دي او صحتمند دي د پروتین ښه ذریعہ ده یار جی دا هیڅ ذریعہ نه راځي چې شس په مصنوعي شزونو باندې غټيږي د یو بچی چې نه خبره په 40 دن کې په 30 دن کې یا په دغه کې په میاشت هغه غټيږي کاکا اس یو خبره درته د پوسکوم ته مشر ته ماشاءالله زموږ ښه ګایډ کې به آبادی 7 اربونو سیوا شو د دنیا نو اوس تا چرګان چې ته په کور کې پالې او هغه بیا دومره ضرورت نشي پوره کولی ته بیا دغه مصنوعي ذرایو طرف ته به ته ځې مجبوري ده ته به کوم ځای نه خلکو ته پروټین ورکړې که دغه چکن طرف ته نه ځې او خو دا هر چا خپله طبع یې که نه خو لکه زما خپل ځان زه دې شي سره ستا خبرې ټیک دی زه منم ستا خبره خو مصنوعي چرګ چې نه پخې دا دومره آبادي شوه دومره آبادي دا به ته څنګه پوره کړې یاره جی سړی چې سړي د الله په ښه یو کولو کور ورکړي نه بالکل ولې چرګان ساتلی شي کورني او ولې نشي ساتلی کېدی شي او دا کولی شي بل ټول عمر خو سړی چرګان نه خوري لکه اوس دې کې خو طاقت نشته دی که نو سبزي خوري د سبزۍ کې خبره ویټامین هم شته دغه هم شته دی د خلک چرګان خوري نو دې نه هغه سبزیان هم ټول هغه یوریا او کاد نه دی هغې نه ټول هغې د وجې نه د هغه پیداوار سیوا کېږي هغه هم کیمیکل دی یاره جی باره لر څه چې دي که نه خو بیا هم د د کیمیکل نه خلاص نه یو کیمیکل نه موږ نه یو خلاص کیمیکل موږ خو هر څه مصنوعي دي د باچا خان چوک کې خو یو جدا د چرګانو هولسیل مارکیټ ته خو چا باچا خان چوک نه لغون د تاسو فنلند یا تما سټیډیم ته راسته نو فنلند کې دغه خلک ولاړ دي او دغه چکن خرڅي دا وختو مګر زما کیمرمن تاسو ته خو ما دا مرګري چکن خرڅي یو خو 240 روپے فی کلو په مارکیټ کې چې کم ریټ ته اخر سی کې خو دیزه کې ما د مرګري نه تاسو کو نو دغه چکن په 180 روپے کې دي خرڅي لګ تاسو کو سیګه د چکن پورا دانا تاسو 180 روپے वो जैसे दे 240 रुपए किलो दी 180 वाले खर्चे रेट ارزان ہے مغه چیزه کې ارزان ہے ارزان خرڅه عجیبه غونډه خبره شو چې د مارکیټ نه ارزان خرڅه نو مارکیټ نه خامخا ارزان خرڅو خدا ولا دا پورا کیلو ده که کیلو نه کم دي دا کیلو به کیلو او بیا 180 مطلب دا ستا 70 روپو نقصان
شپېته روپۍ جی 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 نقصان نشي جی دا موږ هغه ځای نه اردان راوړو کوم ځای نه منډۍ نه بولې کې اردان راوړو دا ښه شو چې به خلک بیا زیاتر ټول هم تاسو نه واخلي بیا چکن دا موږ نه نه لري ورکوټه چکن اردان دی غټ چکن ګران دی وړوکی چکن دا په 100 کیلو دا کیلو ریټ ټول یو ریټ دی موږ هغه سره په 180 روپۍ کیلو زه ځان پویول غواړم دا کتون کې چې دا دنیا پښتانه ناستي دا ځان پویول غواړي ته د کیلو د ټولو وړوکی غټ یو ریټ دی 240 کنه ور اوس سبا بل سبا بیا 250 ته برسي لږ مونږ پوي که په دې خبره باندې غټ چکن ولې په 200 ګران خرڅيږي وړوکی چکن ولې ارزان خرڅيږي په دې ملک پوي کا دا پنجاب نه راځي هم د اردان آلو ابلم پنجاب نه راځي کنه دا پنجاب نه راځي اردان آلو اردان خرڅو زمونږ صرف 10 روپو کې مقصد دی خلاص دا مقصد دی پوي نشم بیا پوي ښکارا درته چې دا موږ 10 روپۍ هغې نه اردان آلو 6 روپۍ 10 روپۍ چې 10 روپۍ پکې ګټه یې موږ لرې کوو غونډ دنیا دلته راځي دوکانونه نه لري دوکانونه کې ګران دي دلته اردان دلته خلک راځي غریبانان دي خلک ټول بهرحال خلک دنیا خبر کوي وای دا ولا چکن چې دی دا ډیر زیات بیمار چکن نو خبردار دي چې فارمي ټول چې دی هغه فارمي چکن دی لونته سیستم وی هغه ټول یو خاص غونډه طبيعت دی لیکن بهرحال دی چې دی اوس 180 روپے پورا دانه خرڅوي وی کیلو دی او 180 روپے خرڅوي لیکن بهرحال په ګڼ تعداد کې خلک راځي دغه سيزونه چې دی د چکن د مارکیټ نه اخلي ستولبا موږ سره ولاړ دي راغلي دي چکن اخلي لګیا دي دې سره خبرې کو وي 250 روپے 240 روپے کیلو شو چکن نو په کار دي چې خلک دا واخلي ګرانی دا ټولو خلکو باندې سخته کړي دا هغه چکن څوک نشي خوړی هغه دومره ګران دي چې هغې ته د هر سړي وس نه دې چکن او هغه چکن کې څه فرق دی نو هغه چکن او دې کې دومره فرق نشته دا صرف سایز کې واړه دي هغه کم موږ له میډیکل پاس راکوي هغه خو همداسې کمزوري بس دا صرف سایز کې واړه دي دور فرق په دې کې خو نه چې دا کاکا مې ما پوي کې خو پوي نشم وی ریټ د ټولو هم دغه 240 دی او وی مونږ دغه شی چې د پارزان اخلو او د ارزان خرڅو نو کیلو چکن په 180 دی خرڅي نو اټس مین چې دغه چکن چې د 180 باندې دی خرڅي نو وی 10 روپے پکې ګټه کوم نو 170 روپے نو مطلب 70 30 دا شو 40 دا تقریبا 70 روپے ګران دي شي خرڅي بیا کنه نو بس په کار دي خو هم غریب خلک دي مزدوري خو بکای کنه نور څه ملاويږي نه مزدوري د لپاره نور ګرانی ده او ورڅ خاري خلک دي نو نه چې حکومت نه اهلی ده د ادارو نه اهلی ده چې ریټس مختلف دي مختلف مارکیټونو کې او کنټرول کولو کې ناکام دي صحیح خبره ده په کار د چې ریټ یو شي عوامو ته هم په دې کې سہولت وي ورپسې به ګرځي نه چې دې دکان کې ریټ څه دی بل دکان کې څه دی ټولو له په کار دي چې بس ریټ یو کي په دې کې به عوام ته هم سہولت دي एकदम هم سہولت بس ریټ په ټولو یو اخري ځل چکن د کله خوړل اخري ځل چکن تقریبا هفته نیمه کېږي وعده کې به دې خوړل دغه څه ورته وایه بس ما اخري چکن وعده کې مې خوړل او کنه بس کور ته وړي نه شو ولا ډېره سخته کړې ده لکه وایي دا مایک د میډیا ولې ډېر پیسې به دې ګټي کنه اوس د واره نه کیږي اوس ولا ډېره ګرانه کړې ده یار نو بس څه کوو کور ته خو زړې نه شي وړی سکول وایي بچو باندې خواري وکړي په خپله خوراکونه وکړي څه وکړي نو بس دا څیزونه به بیا خورې که نه دا ارزان دي ایکسپینسیو دي نور چکن دي که غوښه دي که څه دي نو هغه ایکسپینسیو دي هغې ته دار غریب سړي وس نه دی چې هغه وخوري پخوا به دا و چې یو چکن به چې راتلو پخوا به چېرته چکن شاز و نادر کورونو کې پخېدو سالن به زیات و چکن یو وړوکي غونتی پیسونه به یې مونږ له راغل کو به دا واله او سالن به زیات و زمانه واپس رانغله ولا بالکل راغله مونږ سره یو بل ملګری موجود دی امجد هم چکن اغوستلو راغلی امجد سره خبرې کوو امجد لاست ټایم چکن د کړه خوړلی جی تقریبا مونږ د نن تقریبا 3 میاشتې مخکې چې کوم اخیستی و 180 روپے تقریبا کیلو 180 روپے آخري ټایم د خوړلې کلو اخري ټایم نه خوړل چې فعلا اوس هم نه خوړل تاسو پروګرام مونږ اورم اسلام آباد کې ماته تاسو چینل مشرق ټي وی ولا تاسو هم دا چینل دی او دلته راغونه خپلوانو کرا تاسو چکن آخري ځل د کله خوړلې یاد دي نشته یاره تقریبا اوس زما خیال 240 روپے کې چلیږي 240 کې نن سبا چلیږي ما چې کم ټیک اخیسته هغه ټیک 180 روپے اوس ولې چکن نه خوري نه فعلا خو بس د غریب سړي د مجبورانه چې کم دا یو شی بهر شوی دی یوازې چکن نه کوړو ګورم تقریبا 700-750 روپے خپل باندې تیلې وړې ده د بشیر آباد نه دلته نه او اوس تقریبا هغه بوره چې کومه ده بوجي هغه تقریبا 1200 روپے تر رسیدلې ده دغه شان که سبزی والے که غوړي والے که چینی والے چینی ما په خپل باندې په 70 روپے کیلو اخیسته ده او اوس تقریبا هغه 100 روپے تر رسیدلې ده 100 روپے تر رسیدلې ده نو دغه شان که هر یو شی والے یوازې سبزی والے نور څه هر یو شی چې ګوري انسان د غریب سړي د وس نه بهر شوی دی انتهایی ذات غریب سړی خودکشي له جوړ شوی دی خودکشي د بار تقریبا ګورنمنت ته سجیشن ورکول غواړي ګورنمنت کې خدا ورکول غواړو چې کم از کم تا کومه وعده کړې وي عوامو سره هغه وعده کم از کم که 100% نه شو پورا کولای 50% خو به پورا کړی وي کنه
نو دلته کم از کم په سلو کې 100% ناکامه شوې ده ګورنمنټ کم از کم چې 50% هغه ودو کې حکومت دغه کړی نو کم از کم عوامو ته به دومره ریلیف چې هغه ځان به ساتلی شوې او د غریب سړي د وس نه خبره بیخي بهر شوې ده هغه چې کومې وعده کړې چې موږ 1 کروڑ نوکریانې ورکو زموږ لکه خپل هم فاټه خیبر ایجنسۍ سره تعلق دی نو موږ له اوسه پورې یو نوکري موږ تقریبا د نن 2-3 کاله مخکې میټر کړی نو اوسه پورې موږ هم داسې فارغه ګرځو او په خپل عمل ته هوټل کې کار کوم اسلام آباد کې ځم هوټل کې کار کوم چې هلته نو بس غربت ډېر زیات شوی دی او بېروزګاري هم ډېره زیاته ده نوکري هم نشته په لکونو خلک بېروزګاره ګرځي نوکري نشته چې هر ځای کې پېښور کې ګورې که اسلام آباد کې ګورې چا میټرک کړی چا ایم اے کړی چا زموږ په خپله ماما دغه ایم اے کړی ده او 2-3 ځله هیټ ټیسټ هم پاس کړی اوس هم داسې بېروزګاره ګرځي نوکري ورته نه میلاوي چې نو دې د وجې نه بس حکومت ته موږ دا ریکویسټ کوو چې کم از کم کا نور څه نشي کولی غریبانو خلکو له لږ ارزاني خوراولي کم از کم چې په ماړه ګېډه روټۍ خو خوري که نه مننه جی ابے मैं ऐसी भूखे मर रहे हैं मेरा भाई मर गया जवान भाभी मर गई बहन मर गई हाँ बूढ़े बूढ़े हैं भूखे बैठे हैं लेके थे मानो राशन लेके थे अल्लाह दे ना दा खुदा दा सदका असी भूखे हैं साढ़े को आटा नहीं राशन नहीं असी किथे जाइए असी भूखे मर रहे हैं ये महंगा हाल हो रहे हैं दे गरीबानों अल्लाह दे सदके दे अल्लाह तेनू कामयाब करे अल्लाह तेनू मुश्किल आसान करे अल्लाह तेनू कामयाब करे मेरा भाई जवान मर गया भाभी मर गई बहन मर गई बहन के खामन फौत हो गए यतीम बच्चे भूखे हैं ابې راغه وای ماله دا سیزونه والا په یو معاشره کې چې ابې د کشان غواړي دا ډېر زیات کوېسچنس پیدا کوي چې آیا مدینه ریاست کې په بیت المال او هغه بیت المال نه به عام غریب ولس مهنت پکې داغي مدد پکې ده هغه غریب ولس له به دغه سیزونه ورکول کېده زه نه خبر مدینه ریاست خو جوړ شو هغه بیت المال چې ده هغه اوسه پورې خالی دی هغه بیت المال حواله سره خدای خبر چې بیت المال به کله ډکیږي موږ سره یو بل مشر موجود دی سره بل خبرې کو لالا چکن 240 روپے دا رسیدلې اخري ټایم چکن کله خوړلو نه جی کیچن خوړلو نیو بسم الله الرحمن الرحیم دال خوړلو ساګ والا هغه ولا خلک وړي شي الله دومره خراب دي ملک تباہ برباد دی او ګرانی چې ورس بہت ګرانیږي ارزانی دل نشته ری دل زموږ مارکیټ یو کار کړی راغلی دل ډولو ورکی او غوړی مړی ورکی خو بلین کې خلک ولاړي نو دیارې نو دي 200 روپونه او دلته دا 850 روپونه والی خو دلته 2 غنټه 3 غنټه غریبانه ولاړي هغه انتظار کوي نور چې کوم دی حکومت نشته ری بس اسی او مزاح ته شروع دی بس د چا چې څو راکې صرف غریب بغیر غلطي غریب لپاره بس تبعیدا نور سرمایه چې ورس په لګي ماده کیږي خکېږي اواز یو ډرامه شروع د نور ماده سشتره نه بس بعد مختصر غونی خبر ضلع انتظامیہ فوڈ ڈپارٹمنٹ کے بھی فوڈ قیمتونو کنټرول کولو کې ناکامه پاتې دي یاره په دغه شي خو پوره نه رسو هغه لګیا دي خپل دغه خو مالې کا چې داسې خپل خوخه را چې څوک څه پجر باندې شي خرڅي او څه بس کیږي هغه کراله په ویني خو به ټیک ده او زور چې کوم نه صرف غریب لري دا لیړو والا ولر دي غریبانه دا چابلو والا چې راشي دا پاره کوي اوس غلې او چې به ځل کې ولا 15 روپیا لته روپیا جوړم پېښ وي مالدار سړي په مې سره گاډي وري هیڅ هم نشته او غریب سړي د مثال راشي نو بس پاره کوي او یو ټکې کاغه هر یو محکمه والی چې سرکاري ادارې والی به دغه لوبیا جوړ کړی دا نور چې کوم دی ابلو مې اورېدل او دا 400 ریډونه چې پرون ورځ کې سړي رښتې نه ګران شي ویری دا چې کوم دی مالې بدې ریډو بدې شو او دا شی بدې او دا بدې شو دا هر یو شی 150 روپیا کیلو ګران شي ویری یو شی چې په خپل یودريږي نه زیا صاحب غونډه سړی د خدای راولي چې اول اسکال حکومت کړی دی خو نه یو 2 روپیا غوړي ګران شي ویری نه یو 2 روپیا وړ ګران شي ویری په 280 روپیا باندې ډول چاوه او په 280 روپیا باندې ډولو ټولاوه او په 10 روپیا کې دوچینیو یو ول اسکال خو یو روپیا شي نه ګران شي ابرو دا مړ ته کې مې غوړي راځو اسړې ماته دکان دا غوړي نشته مې اولی وای کاکا نن راول یو ریډي او سبا جلا شو غبل ریډي وای باغې بیا سوق دې موږ ځوان کی مزدور نه کوي نو هغه خبره ورسره شته نه میزا بچره یو شی په یو ځای باندې درېږي دا چینی 15000 درته دی یو سبا 15000 امو خو کې راکو شو 300 کم سلو رالو اوس بیا غي سکم 15 باندې بوریا ده نور تاسو نشته پوښتنه نشته دغه نه بدل تړي خپل خوغه چې بس څوک سره خرڅي او سيدي بازار خبر نشته چې یاره دغه حالات ډیر زیات خراب دي خاص کر غریبانه چې کوم دي وو په سودی لګیاري بل چې کوم دي جنسیانو کې اپریشن کړی دي دنیا د خدای خلک په پیخور پراتی په لکونو خلک چار اشکا شراجا سو کې چې چا موټر چری غریبانه دي لشل به ګټي په پیخور دومره بوچو چې دومره افغانستان وایي دومره بوج نو سو جن په پیخور باندې بوج دي په لکونو خلک په اضافه راغلي دي د جنسیانو خلک غریبانه ول درګیاري په مهنت او خواري کوي نننی په خبر غږ پروګرام تاسو وکړ مین فوکس هم دغه
چې اوس چې کوم روزانه د خوراک څښاک څیزونه دي هغه د عام خلکو ولس وس نه بهر دي. هغه سبزي وي که هغه فروټس وي که هغه غوړي وي روجې وي پی وي غوښه وي یا چکن وي. چکن روزانه په بنیاد باندې کور کې پخېږي خو اوس هغه چکن هم د خلکو د وس نه بهر دی. مارکیټ خلکو سره هم خبرې وشي عام خلکو سره هم خبرې وشي چې کوم ټرانسپورټرز دی سره هم خبرې وشي. مین فوکس چې اوس چکن چې دی هغه ظاهري خبره ده زموږ بذات خود په خیبر پختونخوا کې څوک انویسټمنټ نه کوي. 95% چکن د پنجاب نه راځي. بیا دې ځای کې چې کوم چکن راځي د دې ضرورتونو په کار دي چې پوره شي هغه په کنټینر په بنیاد باندې افغانستان ته ځي. ظاهري خبره یو هغه فیکټر هم شته. دویم ګرانی هم ده چې کم پرایسز کې اضافه شوه مرغی دانه کې اضافه روانه ده. عمده کشان د دې چې کم نور خوراک دی دې سره سره د کرایو کې چې کم اضافه وورال چې کم مارکیټس والا دی خپل رودا د هم بیان کړ چې دا غي ته چې کم ستونزې د مشکلات دي. خو مین مقصد دا دی چې نن په دور کې خلکو ته دا روزمره استعمال سيزونه ډیر زیات ضرورت دی او دی کې ګورنمنت کم از کم دی والی سره چیک اینڈ بیلنس وساتي. که هغه صرافه مارکیټ وي که هغه د چکن ریټس وي که هغه د هر یو کموډیټي ریټس وي آی کې مسلسل اضافه روانه ده. څوک چیک اینڈ بیلنس کول والا نشته. کے پی فوډ اتھارټي فوډ ډپارټمنټ ضلعي انتظامیه ادارې ډېرې زیاتې دي خو چیک اینډ بیلنس ساتلو والا څوک نشته. د چا چې څه زړه غواړي هغه په هغه قیمتونو باندې دغه کموډیټیز خرڅوي. دغه فروټ وي هغه سبزیانې وي هغه چکن وي هغه غوښه وي هغه پی وي څوک تپوس والا نشته چې ته 110 روپۍ پی ولې خرڅې ته 100 باندې ولې خرڅې یا ته 130 باندې ولې خرڅې. او دویم دې حوالې سره چې کوم میټ ټیسټینګ لیبارټریز دي ملک ټیسټینګ لیبارټریز دي بند دي کروڑ روپۍ په لګې دي. خدای خبر چې آی حوالې سره هم اوسه پورې حکومت ولې سنجیده نه ښکاري. ګران کتونکو نن پروګرام تاسو کتو په خبر غږ پروګرام نه خپل کوربه او د په خبر غږ پوره ټیم له اجازه راکړه د الله پامان.